السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. معززو سامعینو، په یو څو ورځې مخکې کسانو ماله چټ راکو او هغه چټ د دې حوالې سره و چې یاره مفتي منیر شاکر هغه څه نازیبه الفاظ د نبی علیه الصلاة والسلام په شان کې استعمال کړي دي. نو د دې په حوالې سره ستا څه خیال دی؟ تاسو وایئ. نو په هغې حوالې سره ما بیان وکړو. هغه بیان به هر حال هر څنګه چې و، خو ما په هغه بیان کې لهجه لږه نرمه استعمال کړې وه او د هغې وجه دا ده چې که هر سړی راپاسي او هر سړی د دې خبرې فیصله کول شروع کړي چې یاره دا خبره بې ادبي ده، دا ګستاخ رسول دی، دا کافر دی، نو بیا به په دې ملک کې حالات ډېر زیات خراب شي. او دا د هر چا کار هم نه دی. د دې لپاره علما کرام دي، مشران دي، اکابر دي. زمونږ استاد محترم مولانا الیاس ګومند صاحب دامت برکاتهم العالیه، الله دې په عمر کې برکت واچي، هغوی به فرمایل وایي کله هم چې تاسو بحث کوئ، چا سره مناظره کوئ، نو د دې یو خبرې خیال ساتئ چې گفتگو با ستاسو نرمي، گفتگو با نرم انداز کی او دلیل با ستاسو په ګرم انداز کی. نو د هر میدان خپل شهسوار دی. زمونږ الحمدلله د مناظرې په میدان کې، د دلایلو په میدان کې زمونږ لوی لوی مناظرین دي، لکه خاص طور پر مولانا الیاس ګومند صاحب، مفتی ندیم صاحب او رحم الله حقانی صاحب. دغه شان نور چې کوم دی علما دي چې په دې میدان باندې کار کوي او هغو په دې حوالې سره دلایل ورکوي. د هغو کار دا دی. اوس که هر سړی داسې راپاسي او خاص طور پر زما یوه خبره ډېره زیاته زه د اکابرو ته وړاندې کومه، د مشرانو ته وړاندې کومه، هغه خبره دا ده که چیرې دا ماحول ختم نه کړی شو نو ډېر زیات نقصان به وشي. هغه ماحول دا دی چې هر سړی په فیسبوک باندې ناست دی، د ځان نه مفتی جوړ کړی، د ځان نه عالم جوړ کړی او هر سړی د ځان نه فتوی ورکوي، کنځلې کوي، بدې ردې وایي. نو آیا اسلام موږ ته د دې خبرې ترغیب راکوي، د دې خبرې دعوت راکوي موږ ته چې تاسو کنځلې وکئ؟ د کم عالم بیان چې ګورئ، د کم عالم بیان چې ګورئ، د دغه عالم لاندې کامنټس وګوره، د ټول د کنځل نه ډک دي. اوس که دا اهل حدیث دي، یقینا چې د اهل حدیثو مشران به دوی ته دا نه وایي چې کنځلې کوئ. که دا پنجپیریان دي، د دې پنجپیریانو مشران به دوی ته دا نه وایي چې کنځلې کوئ. که دا نورو جماعتونو والي دي، خاص طور پر چونکې زه په خپله علماء دیوبند اهل سنت والجماعت سره تعلق لرم، نو زمونږ اکابر چرته هم د دې خبرې نه دعوت ورکوي او نه دا خبره هغو برداشت کوي. چرته هم داسې نشي کېدی چې په یو اداره کې، په یو مدرسه کې د یو طالب علم سبق وای او دې کنځلې کوي. دا نشي کېدی. مؤمن شان دا نه دی چې دا به کنځل ماري، دی به کنځلې کوي. نه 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 نه. حضور نبی کریم صلی الله تعالی علیه وسلم فرمایل د منافق درې نښې دي. یو روایت کې 4 راغلي، یو روایت کې 3 راغلي. نبی علیه الصلاة والسلام فرمایل چې د منافق 3 نښې دي. یو نښه دا ده چې کله دې خبرې کوي په خبرو کې به دروغ وایي. دویم نمبر چې کله دې چا سره عهد وکړي هغه عهد وعده به ماتوي. او دریم نمبر چې دې کله جګړه کوي، شر کوي، چا سره بحث کوي، نو دې به کنځلې کوي، دې به بدې ردې وایي. نو آیا د مسلمان شان دا دی چې دې به کنځلې کوي؟ خاص طور پر زما خو دونه تجربه نه وه، خو چې کله بیان ما لږ نرم وکړو، حالانکې ګستاخۍ کې څه شک نشته، ګستاخي کړې ده، بې ادبي کړې ده، د نبي علیه الصلاة والسلام په شان کې بې ادبي ده، ډېر تیستلی دی. لیکن آیا یو عالم د هغه سره داسې لهجه استعمالول پکار دی؟ خاص طور پر زما په کامنټس کې چې کم ماشاءالله د خلکو کم ځینو خلکو پکې ډېر حمایت کړی دی، ښکلی بیان دی، ښایسته بیان دی، درمیانه لاره ده، ځینو پکې کنځلې کړي دي. نو آیا دا کم کسان چې دا کنځلې کوي، نو آیا دوی ته مشرانو دا تربیت ورکړی دی؟ آیا مشران زموږ اکابر علما د دې خبرې ترغیب ورکوي چې تاسو کنځلې کوئ،
دلته کینې په فیسبوک باندې او چې کم ځای کامنټ لیکئ په هغې کې کنځلې لیکئ په هغې کې بدې ردې لیکئ کم از کم دا د اسلام د مسلمانانو او د علماء حقا کم از کم دا رویه نه ده دا طریقه نه ده دا طریقه پته نه لګي چې د کم ځای نه راغلي لا کیدی شي چې دا کم کسان دا کنځلې کوي دا په خپله باندې غیر مسلمه او آیډۍ جوړې کړي د مسلمانانو په نومونو باندې د دې دپاره چې د مسلمانان په یو بل کې ونښلي او په جګړه باندې شي شر شي فساد جوړ شي نو چېرته به هم مونږه فساد نه خوښو زمونږ ملک پاکستان زمونږ وطن دی او د دې وطن کې به مونږ امن غواړو محبت به غواړو او په آپس کې اتفاق او اتحاد غواړو باقي پاتې شوی اختلاف د علماو په آپس کې اختلاف په مسایلو کې هغه په دلایلو سره کوي ما تاسو ته ووایي د هغې دپاره علما شته مفتی ندیم صاحب هغه ماشاءالله د میدان شهسوار دی هغه پوهېږي په دې باندې مولانا الیاس کومن صاحب استاد محترم هغه د دې میدان شهسوار دی هغه پوهېږي په دې باندې شیخ رحیم الله حقانی صاحب هغه د دې میدان شهسوار دی پوهېږي په دې باندې لیکن کم از کم طلباو ته او کم چې کارکنان دي هغو ته کم از کم عقیدتمند دي هغو ته دا درخواست دی چرته هم ډېر زیات مجبوره شوی کنځلې مه کوئ کنځلې بدې ردې مه وایئ د هغې وجه دا ده چې دا بل ته نقصان نه رسوي ستا خپلو اخلاقو ته نقصان رسي په دې باندې نو کم از کم د کنځلو نه او د بدو ردو نه ځان محفوظ وساتو باقي د دلایلو خبرې دي علما په خپل منځ کې کوي لیکن کم از کم ګالي ګلوچ او کنځلې کول دا د یو مسلمان کار نه دی د مسلمان شیوه نه ده موږ محبت پیلوو او د محبت درس به ورکوو السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته